د افغانستان اسلامي امارت د ایران دولت ته اخطار ورکړی دی. ایرانی رسنیو د ایرانی چارواکو له قوله لیکلي چې په افغانستان کې حاکم نظام راته په 2 ورځو کې د اصفهان د نیولو اخطار راکړی دی. دا چې ایرانی رسنیو په خپل بیان کې نور څه ویلي، ولی او څنګه اسلامي امارت ایران ته د اصفهان د نیولو اخطار ورکړی، ایرانی چارواکو یې په اړه څه غبرګون ښودلی. بشپړ حال سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. د ایران حکومت ته نږدې ورځپاڼه وایي طالبان ګواښ کوي چې په 2 ورځو کې اصفهان نیسو. د ایران حکومت ته نږدې ورځپاڼې لیکلي چې طالبان د ټولو ناعادلانه امتیازونو سره چې ترلاسه کړي دي ځان غوښتونکي ګڼي او ګواښ کوي چې په 2 ورځو کې به اصفهان فتح کړي. دا د ایران او طالبانو ترمنځ د هلمند په اوبو کې د ایران د حقابې پر سر د ناندریو برخه ده. د ورځپاڼې لیکلي چې په ایران کې افغان کډوال هر کال له 0 میلیارډو تومانو څخه زیاتې اوبه مصرفوي، خو طالبان دې ته چمتو نه دي چې موږ ته د هلمند د اوبو حقابه راکړي. په وروستیو اونیو کې په ایران کې د افغان کډوالو او پناه غوښتونکو شتون جنجالي سوی دی. په تیرو څو ورځو کې یو شمېر ایراني رسنیو د دغو افغان کډوالو د شتون په اړه په ادبیاتو خبرې کړي دي چې مخالفین یې د تعصب او توکم پالنې په توګه تعبیروي. پر همدغه مهال ایراني ورځپاڼې په یوه مقاله کې چې د یکشنبې په ورځ یې خپره کړې لیکلي دا نوره هم د حیرانتیا وړ ده چې د ایران دننه د ایران منتقدان د افغانستان پر ضد بولي. د 1400 لمریز کال د زمري په میاشت کې د اسلامي امارت لخوا د افغانستان د پخواني حکومت له نسکورېدو وروسته د سیمې هیوادونو په ځانګړې توګه پاکستان او ایران ته د افغان کډوالو یوه لویه څپه پیل سوه. د 1400 لمریز کال د زمري په میاشت کې دغې کډوالۍ بېلابېل لاملونه درلودل. د پخوانیو دولتي کارکوونکو، د بشري حقوقو د فعالانو او د دې ډلې د سیاسي مخالفینو پر وړاندې د طالبانو د غچ اخیستنې ویره، د نجونو پر زده کړو بندیز او د بیکارۍ او بېوزلۍ ډیروالی د دغې کډوالۍ اصلي لاملونه بلل کیږي. خو د افغانستان اسلامي امارت تېره ورځ یوه اعلامیه خپره کړه چې پکښې ویل سوي وه چې د اسلامي امارت په راتګ او د جمهوري نظام په ړنګېدو سره 800 د تیر نظام کارکوونکي یو ځل بیا خپل هیواد ته راستنه سوي دي. د دوی په وینا اسلامي امارت پر ټولو هغو کدرونو غږ کوي چې په نظام کې د کار کولو وړتیا لري. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نور لحظه پر لحظه خبري مطالب لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بل ویډیو ښه وخت ښې چارې. د الله پامان.